اصطلاح الياباني لهي. السلام عليكم. تنبموم دا اتم جمعات تقطو كتاب كي درين نمبر سبق ون. دا سبق نوم دي دا اخلاق معلم صلى الله عليه وآله وسلم. سنگا چه دا سبق دا نمنا ظاهر دا چه دا حضرت محمد صلى الله عليه وآله وسلم دا اخلاق باردی دی. پدی سبق کی بعد داسمخ کی اوائی چه حضرت محمد صلى الله عليه وآله وسلم سرا دا مکی خلقو کم کم ظلمو دا کریو دا طائف خلقو حبی سرا سمر ظلم کریو او بیا هم دا مکی دا فتح کی دون بعد حضرت محمد صلى الله عليه وآله وسلم دا خپل سر دکمنان هم معاف کرد او دا خیرو پزیر طول دا پارا دعا وغفتا. همدا دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلی او اوچت اخلاق وو چی دا نن رزی پوری دا دون مسلمانانو او انسانانو دا پارا دا ہدایت یوا چشمہ دا. اوس بمو دا سبق مولنو. دا اخلاق و معلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم په دنیا کې ډېر زیات د ښو اخلاقو تعلیم ورکوونکي پیدا شوي دي چې پکې نبیان، نیکان او نور ښه خلق دنیا ته راغلي دي او بیا له دنیا نه تیر شوي دي. خو هغوی چې ولس ته کومه ښودنه کړې ده، نو د هغوی ښودنې او تعلیمات نن د دنیا په مخ په خپل اصل حالت کې نشته. دا د ویاړ او فخر جوګه مقام یوازې اسلام ته حاصل دی چې د پیغمبر یې هر یو عمل، هر خبره او هر څه تر نن ورځې پورې خوندي او محفوظ دي. زموږ د پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم دنیا ته د راتګ لومړنی مقصد هډو دا و چې ښه اخلاق خلکو ته وښایي او د هغوی دننه چې کوم خراب عادتونه، قبیح رسمونه او وحشیانه عملونه دي چې له هغې نه ورله نجات ورکړي. ذکر نو زمون پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ورا او خو اخلاقو یو داسې نمونه دنیا ته وښودله چې هوا تر قیامت پورې د راتلونکو انسانانو د پاره د تقلید کولو جوګه او د هغوی د خلاصې وسیله ده. یو ځل ځینې اصحاب د حضرت عائشه رضی اللہ تعالی عنها په خدمت کې حاضر شو او عرض یې وکړو چې اے د مؤمنانو مورې، د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم اخلاق او د هغې کړه وړه راته بیان کړي. ام المؤمنین ورته وفرمایي چې آیا تاسو قرآن نه دي لوستي؟ د هغوی مبارک اخلاق هو هغه وو څه چې په قرآن کې دي. د اخلاقو تعلیم ورکوونکي نور هم ډېر تیر شوي دي، خو د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم په شان څوک نشي کېدی، ځکه چې هغوی څه ویلي دي په هغې یې په خپله هم عمل کړی دی او همدغه یې نورو ته ښودلي دي. قرآن مجید الله تعالی نازل کړی دی او د قرآن مجید دننه چې څومره احکام دي، نو زموږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم دغه احکام د خپل عمل په ذریعه خلکو ته وړاندې کړي دي. په نورو معنو کې د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ژوند مبارک د قرآن مجید عملی تفسیر دی. زموږ د نبی صلی الله علیه و آله وسلم د ښو اخلاقو دا حالت وو چې د پردو خلقو او په هغوی د ایمان نه راوړونکو به هم هغوی ته صادق او امین ویل. زموږ پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم چنی ځان د چانه لوی نه ګڼلو. د ماشومانو سره به یې د مینې او محبت سلوک کولو. که چېرته به یې ماشومان ولیدل، نو په سلام کولو کې وه پرې ړومبې کېده او ځان سره به یې په سورلۍ سورول، او که چېرې هغوی ته به چا میوه دانه راوړه، نو تر ټولو ړومبې به یې هلته موجود د ټولو نه کم عمر ماشوم له ورکوله. د هغوی دا عادت و چې د کور کارونه به یې په خپلو مبارکو لاسونو کول. په خپله به یې د بازار نه سودا راوړه، خپلې جامې به یې په خپله ګنډلې او خپل پیزار به یې په خپله مرمت کولو، چیلې به یې هم په خپله نشلې. زموږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم به د غریبانو او ناچارو سره په کېناستو کې څه شرم او باک نه محسوسولو او ورسره به یې ښه راشه درشه کول. که په دوی کې به څوک ناروغه شو، نو د هغوی ته اوس پوښتنې نه به یې تشریف وړلو.
د هوی پاک جن موته د سادگی اختیار ودو لار خای زکه چې هوی د جن په هر دګر کې سادگی خو خوله او دا د هوی د نړو اخلاقو مرتبه په خوراک سخاک جامه پیزار استوګنه هر څه کې به یې سادگی خو خوله یو ځل هوی د دین د تبلیغ د پاره طائف ته تشریف یوړو د دغل خار دورانکارو یوه ډله په هوی پسې راغله دغو بدبختو خلقو په هوی کاڼي ورول چې د هوی مبارک وجود ورسره زخمی شو او دومره وینې ترې وبهېدې چې پیزار یې له وینو ډک شو خو په دغه حالت کې هم د هوی له ژبې مبارکې نه د دغه خلقو دپاره د دعا الفاظ راووتل نو دا یې د لوړو اخلاقو یو نوړ مثال د مکې خلقو په هوی هر ظلم او هر جبر وکړو د مانځه په حالت کې به یې ورباندې د ګندګې ډک او د اوښانو لرې او کولمې ورواچول په لاره کې یې ورته ازغي ونوستل او د دنیا هر ظلم یې پرې وکړو تر دې چې هغوی په خپله او ټولو ملګرو یې له مکې نه مدینې ته هجرت هم وکړو او چې لس کاله پس هغوی د یو فاتح او بریالي په توګه مکې ښار ته ورننوتل هغوی ته د دغو خلقو هغه ظلمونه یو په یو یادو خو د حیرانتیا خبره دا وه چې دغه عظیم انسان هم د دغو ورانکارو او ظلم کوونکو دپاره د بخدې اعلان وکړ په دغو معاف کوونکو کې د اسلام د ټولو نوی دوهمت ابو سفیان هم و چې د هغه د لاسه ډېر مسلمانان شهیدان شوي وو او په کې د ابو سفیان ښځه هنده هم وه چې د هغوی د خوب تره حضرت حمزه رضی الله تعالی د وجود اندامونه یې پرې کړي وو او د هغه د زړه او د اینې خوړلو هڅه یې کړې وه اوس ضرورت د دې خبرې دي چې موږ د خپل نبی صلی الله علیه و آله وسلم د ښو اخلاقو پیروي وکړو په رښتیا مینه او د دروغو نه کرکه وکړو چا سره چې مخامخ کیږو چې ورته السلام علیکم وایو ماشومانو سره مینه او محبت وکړو خپل کارونه په خپلو لاسو ترسره کړو د غریبانانو لاچارو او حجتمندو حجتونه پوره کړو او ساده ژوند کوښښ کړو نور خلک په خپلو ښو اخلاقو په ځان مین کړو او د خلقو کوتاهۍ او غلطې معاف کړو د سیرې او لالچ له وجې د حق ویلو څخه ډډه ونه کړو په تکلیفاتو پسې د ترپکو وهلو په ځای قناعت خپل کړو که چېرې موږ د اخلاقو د دغه اوچت او ستر معلم په دغو ښودنو عمل وکړو نو زموږ دنیا او اخرت به دواړه ښایسته شي اوس به موږ د دې سبق مشق وکړو د لاندینو سوالونو لنډ جوابونه ولیکئ سوال دی زموږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د اولس په ژوند کې څه بدلون راوستو جواب دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم دنیا ته چې راغی نو د اولس په ژوند کې ډیر بدلون راوستو اولس ته د ښو اخلاقو تعلیم ورکړو خراب عادتونه قبیح رسمونه یې ختم کړل سادګۍ سره د ژوند تیرولو تعلیم یې ورکړو د کفر او شرک تیارې یې ختمې کړې او د نیکې لارې یې وښودله ورپسې سوال دی حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اخلاقو باره کې څه ارشاد وفرمایلو جواب دی حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها د پیغمبر د اخلاقو باره کې وفرمایل چې آیا تاسو قرآن نه دی لوستي څه چې په قرآن کې دي هم هغه د هغوی صلی الله علیه و سلم اخلاق دي ورپسې سوال دی د مکې خلقو به رسول صلی الله علیه وسلم په کومو نومونو بللو جواب دی د مکې خلقو به رسول صلی الله علیه و سلم په صادق او امین بللو سوال دی د ابو سفیان سره رسول الله صلی الله علیه و سلم څه سلوک وکړو جواب دی رسول الله صلی الله علیه و سلم ابو سفیان معاف کړو او د هغه کور یې د امن ځای وګرځولو ورپسې سوال دی ماشومانو سره به رسول صلی الله علیه و سلم څنګه سلوک کولو جواب دی ماشومانو سره به رسول صلی الله علیه و سلم د محبت او شفقت سلوک کولو سوال دی د طائف خلقو د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره څه سلوک وکړو جواب دی د طائف خلقو رسول الله صلی الله علیه و سلم سره بد سلوک وکړو چې په هغوی یې کاری ورول د هغوی وجود ورسره زخمی شو خو هغوی بیا هم ورته دعا وکړه سوال دی د
د مکی د خلکو د ناکردو په بدله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی باره کې څه فیصله وکړه؟ جواب دی، د مکی د خلکو د ناکردو په بدله کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغوی عام د بخښنې اعلان وکړ. سوال دی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ساده ژوند څو کرښې ولیکي؟ جواب دی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به همیشه خپل کار په خپل لاس کولو، په خپله به یې د بازار نه سودا راوړله، خپلې جامې به یې پخپله ګنډلې او خپل ایزار به یې مرمت کولو، د غریبانانو او ناچارو سره به یې ناسته کوله. په دې مشق کې دویم نمبر سوال دی، لاندینۍ لفظونه په خپلو جملو کې راولې. کندې، رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم ټول تعلیمات په کتابونو کې خوندي دي. وسیله، الله تعالی زموږ د ټولو د رزق وسیله دی. تفسیر، زموږ د رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم جون مبارک د قرآن پاک تفسیر دی. ماشوم، هر ماشوم لا خو تربیت ورکوی د مور پلار فرض دی. ورپسې سوال دی، مذکر او مؤنث لفظونه بیل کړئ. مذکر لفظونه دی عمل، کاڼی، اولس، فخر. مؤنث لفظونه دی ذریعہ، بی بی، وینا، دنیا. ورپسې سوال دی، د واحد جمع او د جمع واحد ولیکئ. اخلاق، جمع دی واحد دی خلق. مقام، مقامونه. اعمال، عمل. پردی، پردا. لاسونه، لاس. دخمنان، دخمن. زوی، زامن. حجدونه، حجد. اوس په موږ ته دې مرچ د مرکبات ناقص باره کې وایو. دا هغه مرکب ته وایي چې څو کلمې په صحیح طریقه یو ځای شوي وي خو پوره مطلب ونه ورکوي. لیکې دي مرکبې اضافي، دوه کلمې په داسې طریقه یو ځای کیدل چې د یوې لوزې نه په بله کې څه خاصوالی یا څرګندوالی یا څه نیمګړی شان تعلق پیدا شي، دې ته اضافت وایي. کومه کلمه چې خاصوالی، څرګندوالی یا تعلق پیدا کوي هغې ته مضافلې او په کومه کې چې یې پیدا کوي هغې ته مضاف وایي، لکه د احمد کتاب، د پروین قلم. په دې کې احمد او پروین مضافلې دي، کتاب او قلم مضاف او د اضافت توری دي. مرکبی توصیفي، دوه اسمونه په داسې طریقه یوځای کیدل چې یو د بل څه حالت یا کیفیت څرګندوي. کوم اسم چې حالت بیانوي هغې ته صفت او د چا چې صفت یا حالت بیانوي هغې ته موصوف وایي، لکه قابل هلک، سپین سادر. په دې کې قابل او سپین صفت او هلک او ساده موصوف دي. مرکبی عطفی، کله چې دوه کلمې د حروف عطف په ذریعه یوځای شي او دواړه بیا د کلام حصه شي، دې ته مرکبی عطفی وایي، لکه قلم او کتاب، توت او سپینی او داسې ځینې نور. مرکبی جاری، د کومې کلمې سره چې د جار توری راشي نو دغه مرکب ته جاری مرکب وایي، لکه په سکول کې تر پیښوره، لپرونه راسي او داسي نور. استاسو به پخپله د دې ټولو مرکبات څه نه څه مثالونه ولیکئ.